نه نه دا خیمه به قرار ونه نیسي. دا شان الله سبحانه وتعالى الله پیغمبر فرمای چې دغه د اسلام 50 ستنی چې هغه کلمه توحید مون روجا زکات او حج به په دغه ستنو د خیمو کې چې دا خیمه به قرار ونه نیسي هغه کې یو ستنه هغه د روجا ستنه ده. میاشت د رمضان مبارکه میاشت ده، د رحمتونو میاشت ده، د برکتونو میاشت ده، د مغفرت میاشت ده. بده نصیبه دی هغه انسان چې په دې میاشت کې د الله د رحم نه محروم پاتې شي. په دې میاشت د الله رحمت به د باران په شان ورېږي او دې پکې عبادت ولیکي او دې محروم پاتې شي. په دې میاشت کې د اجر دومره زیات شي چې دا نفل د فرض برابر شي او فرض ثواب دا په اویه چنده باندې زیات شي. که په دې میاشت کې د هغه اعمال چې نفل دي ورته وکړي نو الله سبحانه وتعالی تا د فرض اجر درکوي، او په دې میاشت کې چې هغه اعمال چې هغه فرض دي ورته ادا کړي نو په اویه چنده باندې رب العالمین تا دا دي اجر او ثواب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وي څوک چې په دې میاشت د روزه کې یو روزهدار ته افطار ورکړي وي الله سبحانه وتعالی به د دې انسان نه ګناهونه به الله بخشش کړي او د جهنم نه به الله نجات ورکړي. یو روزهدار له افطار ورکړي صحابه کرام هر ځل چې یا رسول الله موږ څوک دا طاقت نه لري چې روزهدار له افطار ورکړي لکه په هغه وخت کې به غربت زیات. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمیل چې ضروري نه چې تاسو یو روزهدار له پوره مکمل افطاري ورکړي، بلکې هغه له یو ګیلاس اوبه یا خرما ورکول دا هم کافي دي. څوک چې روزهدار له افطاري ورکړي هغه له یو ګیلاس اوبه خرما ورکړي الله سبحانه وتعالى بدل انسان كورس دم عشان باني في سخطة تندم يو جرمي بري رب العالمين بدي انسان باندي ده حوزي كوسر و بوس كري او بي بدا انسان جنة ترى دا تريدو كري بدا انسان بيتگي نش بدا تسي مبارك ميشنا دروزة كي دا يو مهمان دي يو من مدى او ده من مجي تمر عزت و اكرام مش ندا كم دي يدي عزت كور بكار يو تو روز دقار من غطا صلاة بي بني بعد خلق الحديث بيشكي ويدي داول عشرة كي دا وإذا رحمت دي ودوية معشرة كلا أغا بركات دي ودرية معشرة كلا أغا مغفرت دي ودجهنم دي نجات دي زما إذا منذ دا حديث شريد دا رسنة في الغرب أنا دي ضعيف دي ولما هو ضعيف قرار كرا إتنا ضعيف دي بل كلا تماما ميش دا رمضان كلا دا دا مغفرت ميش دا تماما ميش دا دير خوزي دا رحمت ميش دي دا تمام دا دير خوزي دا دا مغفرت دي جهنم دي نجات دي دا رمضان هر ورز دا قيمتي ورز دا هر شپې د خیر او د برکت او د مغفرت شپه ده. د رمضان هر لمحه دا قیمتي ده او د دې ځای کول لري پکار. د دې د وجه نه نو دا میاشت د خیر او د برکت میاشت ده. یو لمحه په دې کې ظاهر نه شي ډېرې قیمتي نه مهمې پکې دي، بل روزه دې ته نوې لري کېږي زما زموږ چې انسان فقط خوراک څښاک پرېږدي، خوراک نه کوي انسان نه تر ماښامه پورې، بلکې روزه دا ده چې انسان د خپل اندامونه د ستا اندام د ګناهونو نه روزه شي. خپې د روزه شي ناروا کارونه پېنه کي، لاسونه د روزه شي ناروا کارونه پېنه کي، سترګې د روزه شي ناروا شیان پېني، غوږونه د روزه شي ناروا شیان پېنه اوري، او دغه شان ژبه د روزه شي چې په دې ژبه باندې ناروا خبرې نه کي، دروغ غیبت بهتان چې دا شیان پېنه کي. ځکه چې ډېر فساد چې واقع کېږي ډېر فسادات هغه له دې چې نه واقع کېږي د زبان نه د ژبې نه واقع کېږي، نو په دې یو میاشت کې مکمل پوره ځان الله ته سپارل. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي وفلا يرفس ولا تجهل يقول لك تاسد الوزيقة حالات يا أستي نو يمبي مدى خبري كوي مدى فاش خبري كوي مدى جنب أو مدى غسي خبري كوي بل جوا إن امرأ قاتله أو شاتمه فليقل إني سائم يقول سوك تاسد جاقرتي أو بغت السرقي نتوه تبيوة جزمار وزارة سيدة سيدة الله نبدي ورزوكي بعض انسانان دي چې ویروسه کې ډېر زیات غوسه کور کې غوسه ولا ګلو ته غوسه زنانو ته غوسه بل دا غوسه په یو هارد ګور جوړ شوی، بلکې دا عبادت دی. دا په دې طریقه باندې قبل اول چې ستاسو په مخ باندې هر وخت مستاوی او خنداوی، بلکې د نورو ورځو په اسنه اخلاق او ستاسو باندې مختلف وي. په دې ورځو کې به ته ډېر خوش تنګ دی دا روزه په ځان باندې بوج نه سمه چې هر وخت انسان غوسه او په جنګي او په کاري د نورو ورځو نه باندې اسنه اخلاق په دې ورځو کې ډېر مختلف وي. رسول صلی الله فرمای چې فلا يرفس ولا تجهل دا کارونه به کومه کوي په دې روزه کې. بل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د روزې د پیغمبر په باره کې د الله پیغمبر فرمای من افطر يوما من رمضان من غير رخصه ولا مرض
وشاجه رمضان روزه پر پوستره وینینیونه بغیر د څه شریع عذر نه او بغیر د څه مرض نه نزلی عذر شته او نه مرض شته روزه پر پوستره بل الله پیغمبر فرمای لم یقضی عنه صوم الدهر كله که تمام زمانه یا تمام کال دا انسان روزی ونیسی نو دی وی روزی چې د رمضان روزه وا دا هیڅ فضیلت نشي پوره کولای دا به وی روزی چې کوم اهمیت دی کوم فضیلت دی دا هیڅ فضیلت او اهمیت نشي پوره کولای که تمام کال دا روزی ونیسی به د روزی لوی فضیلت دا لري چې د انسان حشر به د قیامت پر ورځ صالحین او د شهدا او صالحین دا الله پیغمبر له کس راغو یا رسول الله فقط دې خبرې جوایو ورکوم شاهدی ورکوم چې نشته لایق عبادت مې دی والله علی او بل په دې باندې قائم ولاړ چې مونږ نه پرېږدو مونږ وکړو او بل په دې باندې قائم ولاړ چې روزه نه پرېږدو ما خصه روزه ونی سم زما حشر به د قیامت پر ورځ کومه کسانو سره کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل وي کله چې ته تا کې توحید او د الله بندګی دې څه کولای چې تاسو د نبی کې شرک نه شرک شرک نه کې او بل را چې ته مونږ څه ادا کې چې باندې دوه کو سجده کې جوړې نه نو صحیح دې په باندې ته مونږ ادا کې او دا روزي دې چې اندامونه دې روزي فقط د نصر روزه نه چې د سي روزه چې ستا اندامونه مروزي نو ایستا حشر ولا قیامت پر ورځ دا هغه نه کول خو چې الله کبیر نزدې دي د صالحینو د شهدا او سره کوي دا څومره لوی فضیلت دې زموږ ته مونږ الله سبحانه وتعالى قران عظیم شان کې فرمایي شهر رمضان الذي انزل فيه القران وبيش رمضان هغه بيش کا چې رب العالمین په دې کې دا مقدس کتاب قران عظیم شان نازل کړی دی او به الله سبحانه وتعالى فرمایي هدل للناس دې هدایت نه خلق د پاره د انسانانو د پاره هدن للناس د انسانانو د پاره سر له واغله تر پایه پورې په دې کې هدایت دی وبينات من الهدى وبذلك اختار له هو الكتابي والفرقان ده خطر دواتيل بمنس كي فرق قول كي كتاب دي الله سبحانه وتعالى فرمي فمن شهد منكم الشهر فليصمه تاسي بيسو غازيرو موجود و قدما انا ميش رمضان را فليصمه نا غير دروزي ونسي ومن كان منكم مريضا او كبتاسو بيسو مريضو او على سفر يا بسفركم ده سفر ده ورا دوجنا او مرض دوجنا روزي نشي ولي لفعده من ايام اخرى اګه دې به دې ایدت کړو کې په نور ورځو کې دې دې د اشمار دې په نور ورځو کې ګورې کې دا هیڅ قصې دې راوړې په نور ورځو کې ولې ته مل العده ته دا هیر فر الله سبحانه وتعالى دا طریقه را وښودا چې تاسو څه شو کې ولې ته مل العده ته دې ورځو د اشمار پوره کې بلی طریقه باندې ولې تکبر الله دا الله نه بیان کوي انا ما حداكم چې تاسو هدایت کړې دې ولعلكم تشكرون او الله سبحانه وتعالى شکر ادا کړئ مزمای د مونږ روزه د هجرت په دیم کارونه پر شو یا په اسلام کې په درې مراحل سره روزه تیر شوې ده یو مرحله بده سوچ اول مده کې کله روزه لازم شو نو خلق په وخت د عاشورې روزه نیولا بلسم محرم الحرام مده خلق د روزه نیولا به په دیم مرحله د روزه دسمه چې خلق له اختیار ورکړ شو څو د روزه طاقت لري هغه د روزه ونیسي او څو د روزه طاقت نه لري نو هغه د بیسو کې هغه د فیدیو ورکړي د خلق له اختیار ورکړ شو دغه په طریقه په دې باندې روزه دا فرض شوه دریمه مرحله چې په اسلام کې روزه فرض شوه هغه دا چې الله سبحانه وتعالى آیتونه راوړي فمن شهد منكم الشهر فليصمه تاسو چې ما نه مېز رمضان دې شنه هغه دا دې روزي ونیسي دا روزي ونیسي په دې دریم کار کې به اختیار نو بلکې امر د الله چې تاسو دا روزي ونیسي او په دې اساس به نور اتا نور مراحل چې هغه وسر مرسوس شي بس مې چې موږ روزه دا تقریبا په اته قسمونو سره ده اول قسم روزه دانا چاہیے تو فرض معین میں رکھی یا حسب میں استاد روزہ دار رمضان روزی یہ تو سمے رکھی کہ فرض معین بل فرض غیر معین فرض غیر معین ہے روزے تو رکھی گی کہ ہاغا در رمضان روزے قضا ہے تو بلا قضا بنی فرض غیر معین ہوتا ہے کہ بل واجب معین واجب معین کرے انسان نظر منی نظر دیو منے جس بدو روزے نہیں سما دا مرض جوڑ شی دا مریض جوڑ شی زچ جوڑ شی دا کار دا بارا تا نظر منی روزی دې مونږ نه چې په غاني وخت کې به دا روزی زوونی سم د نظر اوس په هغه وخت کې دا روزی نیول د واجب معین ویل کیږي او کله چې د نظر ومنه او به دې هغه وخت یې کړو چې دې په روزه دا روزی نیسه نظر مطلق څه وته او په هغه کې دا روزی ونی نیولې نه دې به واجب غیر معین وي بل سنت مول سنت روزی دي لکه دا عارفې روزی نیول دا سنت ده او دا شان ده د محرم نه هم ولسم دا شورې دا روزي ول دا سنت دي په ايامي بيس کې دري روزي دي ول حرام ايش کې يا نسل ول نسل بن دل نسل دا سنت روزي دي بل مستحب روزه چې هغه شوال روزي دي شوال شپه روزي دا مستحب دي چې حديث کې ډېر زيات فضیلت بیان شوی دی یو کال اجر نه
او دغه شان نفل روجي دي نفل روجي دا چې انسان په عام وختونو کې نفل روجي نیسي د میاشتې لس روجي نیسي پنځه لس نیسي د عام نفل روجي دي بل هغه قسم روجي دي چې له هغې نه منه راغلې ده کومه روزو نه منه راغلې ده یو فقط یوازې د جمعې په ورځ باندې روژه نیول یا یو هغه کس و چې هغه د میاشتې درې روجي نیسي او په ده باندې جمعه راشي نو په دې کې بیا څه حرج نشته دی یا په عیدینو کې د اختر په ورځو کې روژه نیول د اختر په ورځ یا د هغې هغه دوه درې ورځې په هغې کې روژه نیول لکه ایام تشریق ورځې عید الاضحی چې کله تیر شي بیا لسم دوه لسم پنځه لسم په دې ورځو کې روژه نیول دېنه منه راغلې ده بل د یو مشرق په ورځ باندې روژه نیول چې لکه مثال اتیشتم نه ویشتم د شعبان چې سبا به روژه وي او که نه نو په دغه وخت کې روژه نیول دېنه منه راغلې ده دغه شان د محرم یوه روژه نیول دېنه منه راغلې ده بلکې دوه روژه نیول نهمه او لسم نو بعضې روژو نه منه راغلې ده بیا روژه په چا باندې لازم ده چې هغې ته شرایط ویل کېږي روزه لازم ده د هغې لپاره اول شرط چې دی هغه اسلام دی په غیر مسلمه باندې روزه لازم نه ده دویم قسم روزه په چا باندې لازم ده د هغې شرط دی بلوغ هغه که هلک وي او کجرې وي تر څو پورې چې هغه بلوغ ته نه وي رسېدلې نو په هغې باندې روزه لازم نه ده څنګه چې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رفع القلم عن الثلاثه و درېو کسان نه قلم جبل شوی دی په هغې باندې قلم کار نه کوي یو څوک دی وعن السبي حتى يبلغه یو طفل ماشوم تر څو پورې چې هغه بلوغ ته نه وي رسېدلې وعن النائم حتى سيستيقظ او وضوء خبره ترسو پر چاغل وی دوی دوی خوب نه بيدار شوی نه وی نه بده معنی خلل نه ده عمل نه لیکي او بل وعن مجنون حتى يعقل او يودي وانا لونه ترسو پر چدي عقل نه راغله نه بده معنی قلم کار نه کوي قلم نه عمل نه لیکي نو دویم شرط دې لپاره بلوغ دی او دریم شرط دې لپاره عقل دی چې دې حدیث کې ذکر شو څلورم شرط دې دې روزي لپاره به چې دې ادا قادر کیدل صحت مندی چې انسان مریض نه وي داسې مریض چې دا انسان د هغې په وجه باندې روزه نه شي د روزې د نورو طاقت نه لري هغه مرض چې هغه به د انسان باندې اثر کوي د انسان لپاره نقصاندهې وي یو په دې شو چې بعضې خلک هغې له دې وړو وړو معمولي معمولي مرضونو لپاره روزه پرېږدي بس هسې دا سترګې مې پوګېدلې هسې مې نن لږ طبیعت خراب روزه مې نه نیوله بس په سر مې لږ شان درد غوږ مې لږ شان پوګېدو دا روزه مې نه نیوله هغه مرض چې هغه د انسان لپاره نقصان ده نه دی خو د انسان باندې اثر نه کوي د هغې لپاره روزه پرې غوښتل جایز نه دی بلکې هغه مرض چې هغه د انسان لپاره نقصان ده دی او د انسان باندې اثر کوي نو د هغې لپاره روزه پرې غوښتل به جایز دی مرض به په دوه قسمو دی یو هغه مرض چې هغه ته کیږي او بل هغه مرض چې هغه نه کیږي هغه مرض چې نه کیږي هغه لکه دا اوس یو کس دی روزه کې یو دم یو ناڅاپه هغه ته تکلیف د درد پیدا شي ډاکټر ته لاړې ډاکټر ورته وویل چې دوه ورځې دا دوا وخورو نو ته به ښه شي نو اوس دا دوه ورځې روزه پرېږدي د دغه روزو بیا قصاره وي اوس دا کوم مرض دی هغه مرض دی چې ښه کېږي لیکن په دوا سره ښه کېږي هغه مرض دی چې انسان باندې اثر کوي لیکن په دوا سره ښه کېږي نو په دې حالات کې روزه پرې غوښتل بیا د هغې قصاره وړل او کوشش کول لري چې مسلمان ډاکټران الحمدلله زیات دي هغې سره مشوره کول د خپل مرض مطابق ځکه چې هغه د روزې په اهمیت باندې پوهېږي بل هغه مرض چې هغه نه کیږي دایمي مرض دی اوس نه کیږي روزه کې نه کیږي او روزه نه بعد نه کیږي مثلا د ګردو مریض دی دونه ګردي خراب شي وي دي او هغه ډایلیسس کوي نو منځ د اهل علم باندې چې ډایلیسس کول سره چې د امینو خون د تاسو کیږي او به په دې رګونه کې ورته کیږي او په هغه کې څه مواد او کیمیکل ما جوړ کیږي نو دې سره روزه فاسدېږي اوس د ګردو مریض دی هغه اوس روزه نشي نیولای او روزه نه بعد روزه نشي نیولای نو په دې وخت کې هغه څه کول پکار دي نه هغه به فدیه ورکوي د هر روزې په بدل کې روزه به پرېږدي فدیه به ورکوي څومره فدیه به ورکوي الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم الشان کې فرمایي من اوسط ما تطعمون اهلیکم څومره طعام چې تاسو خپل اهل ته ورکوي د روزې فدیه څومره ده نو هغه صدقه فطر په وګوره چې کوم ملک په کوم وطن کې صدقه فطر څومره ده مثال دلته پنځه یورو یا شپږ یورو صدقه فطر ده نو یو کس که تمامه روزه ادا روزی و نیسی نبا با فیدیه ورکی چون را فیدیه ورکی کشفت و ایرو ورکی بس در فیتر پا اندازه بانی نو دو دو میشکی یو سلا اتی ایرو ورکی نیدو فیتر دادا کنو نمشکی در بشن که بیش سوک دیدی طاقت لیری چه اخر دیر مخواه ورکی مثال در کشمش و ایساب رکی نو درینیم ایک کلو کشمش در اغیب ایساب بانی دیوی و روزی که فیدیه کی یا در اغیب مقدار پیسی ورکل درینیم ایک کلو کشمش یلو چو پیسو کی در بشن یا په باندې دوه کیلو د غنمو حساب غندم د غنمو حساب باندې ورکول یا د درې نیم کیلو خرما ورکول چې دغه حساب انسان نه کوي خو خرما واخلي
او د هغه په د هر روزو په بدل کې هغه د فدیه وي نه هم ورکول شي روزه کې فدیه د خپل مقدار نه زیات هم ورکول شي دا جایز دی نو په دې صورت کې چې کومه ستا فدیه د هغه ورکانه قبول شي او نور مسره لپاره په صدقه کې حساب شي بل روز فدیه دا مخکې ورکول شي په دې وخت کې استراري حالات دي د خلکو مشکلاتو او مجبوریتونو زیات دي نو مخکې ورکول شي په دې کې څه حرج نشته دی بل هغه کس چې هغه د مرض نه جوړ شو صحت مند شي هغه به فدیه نه ورکوي هغه به څه کوي قضا براوړي دې روزي او بل هغه مسافر چې سفر په وجه باندې روزي نه مې نیولې نو هغه به څه کوي نو هغه به فدیه نه ورکوي د سفر د وجه نه چې کومې روزي پاتې شوې وي هغه به د هغې قضا راوړي ذکر الله سبحانه وتعالى فرمي ومن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخرى نغبه ديرو اغبى في ديال نوركي اغبى مريض جور شو سنه تمنشو او اغبى مسافر شو مقيم شو او روزي لي ويني ويني نغبى قصار اولي في ديال نوركي بل هذا كس وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين اغبى كس تديك كمزور شوي يا دمر كمزور شوي تديك كمزور وجنا اغبى روزي لي شنو يا بوشكيجي راهوزيجي بدي كهانا كسا هذا بتشي شيء كيف تجيبه غني لكن بدي كشيء خلفاني آه شيء خلفاني شيء عمر زيادة شو بده أو تدي كل عمر ده كم زوري دواج نعمل روزني شيء نبلي كأنا هذي نادر كسا نادر نه هذا بده دي هر روزة ببدله كي بتشي شيء كيف تجيبه غني ففدية تون طعم مسكين لدي هو كم آه كم ريش بشان كري شيء أنا نذكيه وسم نذكيه شيء خلفاني وسم نذكيه أو بعندك من نذكيه بدي دواج نعمل هذا بده كل روزة في ديو غني بل هغه زنانه چې هغه هم رول لري او د دې روزې په وجه باندې دا ماشوم طفل دا متاثره کیږي نو هغه به څه کوي دغه روزې به پرېږدي روزې به نه نیسي شریعت ډېره اجازه ورکړې ده چې دغه زنانه به دا روزې نه نیسي او هر کله چې روزه تېره شوه او دا صحتیاب شوه نو بیا به د دې روزو قضا راوړي بهتره دا ده چې فدیه هم ورسره ورکړي قضا هم راوړي او فدیه هم ورکړي بهتره او بل هغه زنانه چې هغه ماشوم ته شیدې ورکوي شیر دا ورکوي نو هغه ته مشرف اجازه ورکړې ده د دې ماشوم په وجه باندې چې هغه روزي پریدي روزي ونی سي او د دغه روزو په دې باندې ورکړې هغه څه کوي قضا براوړي د روزو بل مثلا هغه دا چې یو کس مریض دی په رمضان کې وسل مریض دی په رمضان کې او د رمضان نه بعد هم مریض او په دې مرض کې وفات شي اوس په دې په ذمه باندې چې کومې روزي پاتې وي د هغې نه فدیه شته او نه قضا شته بل هغه مریض چې هغه په دې رمضان کې مریض دی او د رمضان نه پس په صحت مندی را رسید مول شو روغ شو جوړ شو او د دې نه پس یو څو میاشتې پس دی وفات شو نو اوس به دې څه کوي د لپاره حکم داري چې هغه به د هغه وارثان به د ده لپاره فدیه هم ورکوي او روزي هم ونیولی شي ځکه ته باندې مقر راغلی وای د صحت مندۍ د توانایي او هغه باندې چې صحت مندۍ توانایي را نه ده روغ جوړ شو او مرض کې وفات شو نو په هغه باندې بېدانش لري بل شرط د روژې لپاره هغه مقیم دی چې انسان مقیم وي په من شهد منکم تاسو کې چې څوک مقیم وي یعنی د روزی د نیولو جوړه وي نو دا اسلام عقل بلوغ او صحت مندی او چې انسان مقیم وي دا اوس یو کس په سفر کې دی او په سفر کې هغه روزی نیولی شي امکانات وي لکه نن سبا سفرونه ډېر اسانه دي نو که په دې کې په سفر کې روزه لازم نه ده که څوک روزه ونیسي نو دا د لپاره افضله بهتره لازم نه ده په ده باندې فرض نه ده که ونیسي افضله ده او غوره ده بل په دې روزه کې هغه شیان چې امور هغه امور چې روزو سره فاسدیږي او هغه شیان چې روزو سره نه فاسدیږي په دې روزه کې د کرونا ټیسټ کول په دې باندې تمام اهل علم دا بد سعودي علماء دي د سعودي مفتي اعظم امام کعبه د جامع اثار علماء د شهر علماء دي وبن علماء عرب امارات د ټول متفق راځي په جاري کړی دا چې په روزه کې د کرونا واکسین کول دا جایز دی او روزی ته هیڅ قسم نقصان نه رسیږي بلکې دا د عضلات او تر پیدا کېدو لپاره ونه کیږي نو دې سره روزه نه خرابېږي کس چې روزه هغه واکسین کولی شي او دا خبره هم ذهن نشین کوي چې په روزه کې هر قسم پیشکاری وي هغه د واکسین پیشکاری ده او که هغه عام د دردونو پیشکاری ده کوم مرض لپاره ونه کیږي او هغه پیشکاری که هغه ای وی وي او که هغه ای ام وي یعنی درد پیشکاری او که د غوږې پیشکاری وي نو په هغه سره روزه نه خرابېږي روزه ته به نقصان نه رسیږي دا په روزه دار په روزه کې کولی شي بل په روزه کې د کرونا ټیسټ کول په دې کې درې حالات دي یو حالت هغه دی چې د پی سی آر چې پی سی آر سره چې کوم ټیسټ کیږي مثال یو ساده مالک واپس ترې شي هغه د انسان د حلق ته ور داخل کړي شي
او دغه خلک له مواد اخیستل کیږي نو باغې سره روزه نه خرابېږي که چیرې په دې ساده مالو چې باندې په دې باندې څه کیمیکل یا یو څه جسم دوا یو خاص دوا واچول شي او هغه خلک ته ورداخله کړی شي نو باغې سره به روزه خرابېږي روزه ورسره فاسدېږي او بل چې دې د کورونا ټیسټ کې هغه چې د خولې نه لواب اخیستل کیږي یا د پوزې نه مواد اخیستل کیږي په دې سره روزه نه خرابېږي بل طریقه د ټیسټ د کورونا هغه دا ده چې انټي باډي ټیسټ ورته ویل کیږي انټي باډي ټیسټ هغه ده چې هغه د انسان د وینې نه د انسان د بدن نه وینه اخیستل کیږي او په دې وینه باندې به تحقیق کیږي نو په دې سره روزه نه خرابېږي روزه سره نه فاسدېږي فقط د یو شي ته فقط په توجه شي هغه مالوچ په دې باندې څه خاص قسم دوا اچول یا په هغه باندې خاص قسم کیمیکل واچول شي او به دې خلق دور داخل کړی شي نو په هغه سره روزه خرابېږي بل پروسه کې د سترګو دوا استعمالول د غوګونو دوا استعمالول په دې سره روزه نه خرابېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم با رانجه او سرما د استعمالول د روزې په حالت کې فقط البته په پوزه کې دوا استعمالول دا جایز نه دي چې له حلق ته په دې سره روزه فاسدېږي روزه سره خرابېږي بل مسله دا چې هغه د نفس تنګي کوم کسان چې نفس تنګي لري دا سابندي مرشت کوي د دې لپاره یو سپری استعمالېږي چې هغه ته انهلر ویل کېږي انهلر په نوم باندې یو سپری دی پام دی هغه خلک استعمالوي نو دا سپری په لیکي علماء دوه رایې دي علماء حجازي چې دي مثال شیخ ابن عثیمین رحمه الله هغه دا وایي چې په دې سره روژه نه خرابېږي روژې ته په نقصان نه رسېږي روژې کې هېڅ قسمه د دې په استعمالولو سره هېڅ قسمه خارج نه شته او علماء دې وبن چې نه دا رایې ده په څوک د نفس تنګي سپری دا پام دا پروسه کې استعمال کی مغل به د احتیاط لپاره فدیه ورکې ورسته هغه د دې دوره یې کې دوه ماو بل په پروسه کې مصنوعي اکسیجن دا مصنوعي اکسیجن په کورونه کې یا په شفاخانو کې دا استعمال ول د دې اکسیجن چې هغه فقط په هوا او په اوبو باندې مشتمل وي فقط په هوا او په اوبو باندې مشتمل وي نو په دې سره روزه نه خرابېږي روزه سره نه فاسدېږي که چیرې په دغه اکسیجن کې داسې کیمیکل یا داسې خاص قسم دوا ورچول شي وي نو بیا په هغې سره روزه خرابېږي په مصنوعي اکسیجن سره او که فقط په هوا او په اوبو باندې مشتمل وي روزه سره نه خرابېږي روزه نه فاسدېږي بل په روزه کې مسواک کول کریم او برش کول په دې سره روزه نه فاسدېږي روزه سره نه ماتېږي البته کریم او برش د دې لپاره بهتره ده چې انسان یې د سحري په وخت کې او بعد افطاري په وخت کې وکړي او که یو کس ته ډېر زیات ضرورت وي د ورځې نو هغه د ورځې هم کریم او برش کولی شي لیکن احتیاط دا پکار دی چې هغه د حلق نه ښکته نه شي دا پکې دی نو کریم او برش سره روزه نه فاسدېږي بل په دې روزه کې غاښ ایستل غاښ دانت دا ایستل نو په دې سره روزه نه فاسدېږي روزه ورسره نه خرابېږي لیکن غالب ګمان دا وي چې دا وینه خون دا حلق ته ونه رسېږي که چیرې د وینه خون دا حلق ته رسېږي نو په دې سره به دا روزه فاسدېږي روزه ورسره خرابېږي لیکن که دا خطر نه وي چې روزه به دا وینه به حلق ته ورسېږي نو په روزه کې غاښ ایستل غاښ وښکدل په دې سره روزه نه خرابېږي روزه ورسره صحیح ده بل په روزه کې تیل استعمالول خوشبو استعمالول او خاص کر د اشپزي په وخت کې د طعام ذائقه دا معلومول خاص کر د زنانو لپاره او به بیرته تکول نو خوشبو استعمالول هر کس خاطر او دغه شان تیل استعمالول د طعام د اشپزي په وخت کې د هغې ذائقه معلومول نو په دې سره روزه نه خرابېږي روزه ورسره نه فاسدېږي او وکس یو وکس چې په دې وخت کې د خلکو ته ډېر زیات ضرورت دی وکس بیرون استعمالول په دې سره روزه نه خرابېږي بیرون مثال مریض استعمالول د پوزې نه بیرون استعمالول پوزه کې داخل استعمالول یا په اوبو کې اچول او د هغې نه به باف اخیستل نو په دې سره روزه خرابېږي ځکه چې د باف اخیستلو سره په روزه کې په دې محل کې یو قسم رطوبت پیدا کېږي نو د هغې د وجې نه په دې سره روزه خرابېږي او اصل وکس استعمالول بیرونی استعمالول په دې سره روزه نه خرابېږي بل د شکر مریض لپاره انسولین یا بینسولین چې ورته ویل کېږي هغه استعمالول په دې سره روزه نه خرابېږي که په رګ کې وي او که هغه په غوښه کې وي نو په دې سره روزه نه فاسدېږي روزه ورسره نه خرابېږي بل په روزه کې شکر ټیسټ کول په دې سره هم روزه نه خرابېږي بل استفراق کول مثلا غیر اختیاري او چاله استفراق وشي او هغه لږې وي او که ډېرې وي په ډکه خوله یو کار څومره وي نو غیر اختیاري راغله نو په دې سره روزه نه خرابېږي هغه استفراق چې قصدن وشي انسان زړه بدبد کېږي او قصدن استفراق وکړي ولو که کم وي نو په دې سره روزه فاسدېږي د دې روزو قضا بروي حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې د روزو قضا بروي بل انسان په هیره سره
فکر نو او سفرات ښه کې وو دروځي په حالات کې لیکن دته دا معلوم نه دي چې زمانه روزه شته او نه د هیر په حالات کې فرات ښه وکړو به سره روزه نه پاسې دیږي دا الله تعالی طرف دی بل په روزه کې حجامت وو یو کس دې هغه حجامت نو حجامت سره روزه نه خرابېږي روزه سره نه پاسې دیږي لیکن یو کس دومره کمزور دی چې هغه دا خطر محسوسوي چې زه حجامت وکړم نو به دې سره به ما باندې سر چلکی راشي او زه به کمزور شم کمزوري احساسوي نو بیا د هغه لپاره مکروه ده او که څوک دا خطر نه احساسوي نو په روزه کې حجامه کول دې سره روژه نه پاسې دیږي بل د روژې په حالاتو چې انسان وده وي او د خوب په حالات کې دته احتلام وشي او دا جنوب شي نو په دې سره روزه نه خرابېږي نور به انشاءالله تعالی بیزیکل قوت و دوام الحمدلله رب العالمین.